صبح سویرے پشاور سے تیرا کی طرف اپنی سفر کا آغاز کیا۔ باڑا روڈ پر کام ہونے کی وجہ سے ہم نے تقریباً 40 منٹ تک کچی سڑک پر سفر کیا۔ سفر کا اصل مزہ تو تب آتا ہے جب آپ ڈسٹرکٹ اورنگزیب میں داخل ہوتے ہیں۔ یہاں سے پکی سڑک شروع ہو جاتی ہے اور یہ سڑک پہاڑی سلسلوں کے درمیان سے ہوتی ہوئی گزرتی ہے۔ یہی سڑک ہے جو آپ کو تیرا کے خوبصورت علاقے میں پہنچا دیتی ہے۔ نو تقریباً دو گھنٹے سفر نہ پس منگوس تقریباً تیرا تا انٹر شیویو اور روان بھائی دا میدان پتہ رخ ماندے اور اتف رور نہ معلومات گم جی اتفا زیر خوش ہو کنا داوایا تیرا میدان فی الحال گم تیرا تا میدان تا نہیں رسیدلی تیرا تا انٹر کما دا اور زے جنسی تا سو دا یو خپل کتیش بالکل سونا خپل بیوٹی دا ما بھی جی سین ستا سر شیر کم تا ستا اوخ ما انشاء اللہ مخ کی مخبل سفر بیا جاری ساتو بالکل بالکل دادا سیر تے جو بس دخل گنا پات شو دا خل کو نہ پات دا بالکل ابراہیم خان سپکے وے بس ډیر خولي سینری دا یاره دې دغه ته وګورې دا کوم تاسو ښکاری دا موږ د اسماعیل په فرمایش نه یو لاړ موږ په زور و درو دا السلام علیکم څنګه یې حالات ښه دي السلام علیکم څنګه یې حالات ښه دي خیر خیریت دی شکر دی بس راغلی وو تاسو کلی دا چکر لا او مونږ وی چې دې دې علاقو ته راشو کنه دا زینو ګورنو اوس لار کې مونږ مزل کو اصل کې دې لکانو ناشته نه وکړ نو چې ناشته ماشته ستو کو ټول نه ول فوټو سره خر کنه وی ډیر مننه چې دل تارو نو او ان شاء الله چې خانشته په فوټو سره دې کوچې ته دومره دومره سره کار وکړو او نوم را سره شریک دي مو نوم خو خکیر افریدی بن دی یودی بو او پر تا پس دا و زو که ژوند کوم ان جانو پس زو کې دوشته نن دی مارچ کې کار تر تا پنایشي هر کانه دی یودی او اسماعیل ابن لی تل تڑے کلی سیٹ اپ جوړ کړی دا اور دیو اگر ٹریڈیشنل طریقې دی کنه دا گیس میز دل تل لال لال نه دره رسې نه نه گیس دل تل سره تا ټول لار گیس ته بالکل اسد بھائی نے ہمارے لیے زبردست قسم کا ناشتہ تیار کیا۔ پراٹھی مونگلا پکے کڑے ناشتہ اور دودھ پتی چائے پوں کے بالکل ملا بھی گیا زبردست پہلے ناشتہ اکڑا لا رکھی ہو جائے دے او دی مرګر ټول خپل ناشته وکړه دی ټول دا سره وتی موږ هم ناشته وکړه او اوس په ان شاء الله دینه پس خپل سفر مخ کې پورې بیا جاری ساتو تاسو سره مشارک کوو تاسو ته بخایو ہم نے تیرا میدان کی طرف اپنا سفر دوبارہ شروع کیا۔ میدان کی طرف جاتے ہوئے آپ کو زیادہ تر کچے مکانات نظر آئیں گے، مگر کسی کو کیا پتا ان کچے مکانوں میں کتنے بڑے دل والے لوگ رہتے ہیں۔ کچھ دیر سفر کرنے کے بعد دوبارہ کچی سڑک شروع ہوتی ہے اور یہ کچی سڑک آپ کو تیرا میدان تک لے جاتی ہے۔ وادی تیرا کی یہ سڑک سرسبز پہاڑوں کے درمیان واقع ہے، تو اس لیے جاتے ہوئے آپ کو راستے میں خوبصورت سے خوبصورت مقامات ملیں گے۔ راستے میں ہماری گاڑی میں کچھ مسئلہ آیا جس کی وجہ سے ہم نے میدان جانا منسوخ کیا۔
اور بر وقت واپس نیچے آنا بہتر سمجھا. روحیل دی نوم دے استاد. السلام علیکم. منیر دی نوم دے. چھوٹے استاد سے نوم دے. سر اچھت کا نوم دے. سر حضرت عمر. ہمارے واپس ہونے میں اچھی بات یہ ہوئی کہ ہماری ملاقات تیرا کے کچھ پیارے بچوں سے ہوئی اور ان بچوں کے ساتھ بیٹھنے میں وقت گزارنے میں بہت زیادہ مزہ آیا. تیرا کے بڑوں اور چھوٹوں سے ملنے کے بعد ہمیں یہ پتہ چلا کہ تیرا میں سب سے بڑا مسئلہ پانی کے نہ ہونے کا ہے اور اس کے بعد تعلیم کے نہ ہونے کا ہے جو کہ ایک لمحہ فکریہ ہے. زمونگ دا گورنمنٹ نہ زمونگ پہلا نہیں خواست تعالی چول خود تعلیم راشد دلتا اسی میں شہابہ مین شی تعلیم دی سکولنگ سسٹم دی وشی دی دما شمانی دی دا گورے د دوی اغم سکولنگ نہ کی ایجوکیشن لیول دلتا نیل دی بیا دوی وے جمونگ تا دو بو مسئلہ ډیر زیاتی دلتا راته وای ایٹو نوم دی خدیجہ دی نوم دی او سکول تزی سکول تزی کم کلاس کی سون کی ٹول غریبانہ نو بھی لا پامان کاکا السلام علیکم مہربانی خپل کھانے پینے والا سسٹم تیار کو درته منګان سره نور وړه دا کورنا بدلتم تیار هر سره واغشتل واپس راکو شو د تیرا د اوچتو اوچتو غرونو نه تیرا چې کم چکر او خو ډیر ټیک پاتې نه شو ځکه چې مونږ ته گاډی پکې خراب شو او چې کله گاډی خراب شي بیا د هغه چکر بیا مزه نه نو نه مونږ میدان له لاړو نه پکې نورو ګرځېدو خو زه به چې کومه خبره کوم تیرا زما ډیر زیات خوښ شو ډیر ښکلی ځای دی د ویزټ کولو ځای دی ډیر مهمان نوازه خلک دي ډیر زیات د ښکلا ډک خلک دي مینه ناک خلک دي بل مطلب دا چې ټورسټ چې کوم ځي دلته میلمانه ځي د هغوی ډېر قدر کوي عزت کوي زموږ ډېر قدر وکړو الله دې د دې قبایلو قدر وکړي او دا ولوګ مې پښتو کې خصوصي دې دپاره وکړو چې زموږ پښتانه چې کوم دي کوم چې دې علاقو نه یریږي نه راځي چې هغوی دې دا علاقې راشي دلته راشي دا علاقې پروموټ کړي پہلا خو چې دې کوم لوکل خلک چې هغه دا علاقې پروموټ کړي او هم دې سره مال اجازت راکړي دا ولوګ به هم دلته ختموم ځکه چې کور ته به هم ځو نا وخت دې را باندې او ملاویږو به یو نوي ولوګ کې یو نوي کانټینټ سره خپل خیال ساتھ ہے. اللہ پامان.